دا می سلورم خاوند دی. اولنی خاوند چې ما وکړو هغه زو پورکوال باندې 12 کال واده کړم د 16 کال سره و. هغه سره زما د رښتې د سی وشول کې 20 کال را باندې تیر کړل او بچی را د مکمل په 15 کال بند کړی په 3 کال و د سی بند کړو مکمل بند کړو نه هغه زو د سی پاتې شو 20 کال په 15 کال را بیا طلاق را کړ. بیا اس کتاب راوړو زما پلار عمر ته و خو وی چې دا قران نه پټی کو په هڅو کې بند وی چې دا قران دی په ما د سی شي ما طلاق نه دی ورکړي دی واپس بوتلم. بیا خیر 20 کال زما د سره په دې چې وهل ته کولو شو چې ما ته خزنه نه وي خیال نه ساتم. بیا د جنگ په حالاتو کې زه د طالبانو په وخت کې را وستم د کار مکمل مهر را نه کو خرچې را نه کو اسم ما نه کو چې سره لم بیا پلار وا حلم ټکول چې ته د کار را وته تعالی طلاق در کو پلار وا تنګولم را تنګولم. بیا محمد کریم ته وای د ته ملګری هغه چې په دلری په بل په خپل پرشته باندې لښته وشو خو یو کال مې هغه په عربو کې وا او زه په کلی کې وم چې کله راغی په درېمه ورځ مالا واپس طلاق را کړ او لاړ د واده په درېمه ورځ طلاق را کړ واپس لاړ. بیا بیا مې خور ولګېده دوه زامنې په دغه کې وو په دې تاڼو کې چې حکومت نیولې دي او هغې په حالاتو کې سړی به ورپسې شو وي چې ته مال له سواد ښځه وکړه سواد ښځې ښکلې دي او دغه دې زه به تاله زوی وګورم نو زوی خو هله نشو کتی خو زه یې زما هغه ژوند پې تبا کړو هغه هلک له هغه پوډري له هغه ناکار سړي له زه ورکړم چې ورکړم هغه مهر څه ونه کړو خو زه هم داسې بوتلم د غرونو سرونو ته ورخېږي خیر 15-16 میاشتو کې دننه زه هغه طلاق را کړل او هغه یو کال مې ورسره هغه کیس وکړو او یو ته بل ته یې چې دا زه په کابلیانو خرڅوم خیر زه یو د یو د بل په زور باندې چې را ووتم خبره ختمه شوه اوس مې دا رشته کړې ده دا یو ماشومه لور مې ده د هغې مشر د وخت نه چا را کړې وه په ماشوموالي د درې ورځو را کړې وه ما ځان له لویه کړه اوس 14 کال دی او مکمل لکه زما بچوړی دی نو دا را سره ده او دغه دا د خاوند چې مې کړی ډېر ضعیفه دی بل څلور زامنې دي نو هغه وایي چې ګینې ته زموږ مور نه زما د دې سره څلور رشتې څلور لس کاله وشو نو دا څلور زامنې وایي چې ګینې ته زموږ مور ځکه نه وي دا خو یو پلار دی ته یو صحیح نو دوی زما سره په دې لس کالو کې خبرې اترې مکملې نشته دی هغه لور هغه ښځې داسې کوي چې څه ته ډوډۍ خیراتي کوي یوه ډوډۍ نو هغه ما له راکړي وایي دا وایي من خیرات کړي دی طالبې درکړو نو هغه به ډوډۍ چېرته کړې دا خاوند مې دیاري کوي هغه زه خرچه وکړم مقرر حکومت موبایل نمبر باندې چستاسو سره حکومت سره رابطه کوي جو دا لمبر وتا دا واړو زما رومان رومان دا لمبر وتا رومان نو هغه د خشانت دا تکلیفات ما ته زما وستور دیاړي وستا خاون چیرې څه کار کوي هغه دیاړي کوي یو زبل کله دیاړي کوي کله چوکیداری کله دیاړي کله چوکیداری نن سبا خو دیاړي نه نن سبا انتظام خراب دی غریبانا نه کنه نو هغه زمان خو بالکل د ځان دی او خاون مې زغی پدې او دا نور مې د زیمن مون خو خیرات هم نشو ټوله ولې ځکه چې هر سړی خو خیرات نشي ته ټوله ولې هر سړی زکات نشي ټوله خجی په مال دی حکومت حق راکی ځکه چې زه د زکات سودا نمبر چې دی کړي دا په دې شیشه باندې ما او می 0348555 1742 کرا دا لمبر دے خورے پدی شیشے بانی ماوی 0348555 1742 دا با حکومت تمور سی او چی کم مخیر حضرات تی سوار آغا تاسو درشی گٹی دا لمبر دے دی تا انشاءاللہ تعالی چی حکومت تمام سال ضرورت ما زمان بیا نزیر پیسی هم ندی شوی دا حکومت دا طرف ما تا هم سنن انشاءاللہ تعالی چی دا دی چی پا کمسی زور کم التا بدا طول خلق چی ری دا واوری ادا بزور اس تو پا لائک شو کے خلق تو خیب چې د دې زنانه سره چې کوم دا داستا سودا کوم لمبر دی دا به تر بیا هم چې دې سره امداد وکړي. ډېره مننه خورې ډېره مننه.